الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. د الله رب العزت په توفیق سره او د هغه په رحم او کرم سره په کتاب عمدۃ الاحکام په دې مبارک کتاب کې مونږه دوه حدیثونه بیان کړو په کتاب الطهاره کې طهارت مسائل. په کې دوه حدیثونه بیان شي او آخرنی حدیث بیان شي چې الله د هغه وخته پورې د یو کس مونځ نه قبلوي چې کله د هغه اودس مات شي تر څو چې اودس نه یې کړی. او د دې ښه تفصیل شی و چې اودس ماتیږي پسه او پسه نه ماتیږي. د هغې نه بعد درېیم حدیث دی په دې مبارک کتاب کې، وایي چې عن عبدالله بن عمر ابن العاص و ابي هريره و عائشه رضی الله عنهم، دا روایت دی د عبدالله بن عمر بن العاص نه او د ابو هريره نه او د عائشه نه، یعنی درې وانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا خبره نقل کړې ده. قالو قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا درې وانو وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، ویل للاعقاب من النار، هلاکت د پوندو د پاره د اور نه، هلاکت د پوندو د پاره د اور نه. دا حدیث دا کوم چې عبدالله بن عمر روایت کړی دی، د امام بخاری و مسلم راوړی، او حدیث د ابو هریره دم امام بخاری و مسلم راوړی. حدیث د عائشه رضی الله عنها دا صرف امام مسلم راوړی، د امام بخاری دغه روایت نه راوړی. دې حدیث کې دی چې هلاکت دی د پوندو د پاره د اور نه، یعنی په اور کې به د پوندی تباشی هلاک بشی. اصل کې د دې حدیث یا د دې واقعي یو قصه ده، د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرې یو وجه ده. هغه نور روایتونو کې راځي دسې صحابه کرام وایي چې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د راروانو د مکې نه مدینې ته د مازدیګر د مانځه ټیم یو ځیکې پړه واچو، نو بعضو خلکو تادی وکړه په دې اودس کې، په چاردام کې په اودس کې تادی وکړه. هغه داسې قوم چې هغوی په مونځونو باندې انتهایي مین و، او دا یره په اودس نه چې دا وخره نه لاړ شي او بل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره جمع چې دی کې د تکبیر تحریمه راګیره کو، د هغوی سوچ به د تکبیر تحریمې سره و، دا اولنې الله اکبر د امام سره راګیره ول. نو دوی تادی وکړه په چاردام کې او داسې وکړو، خو یې دا پوندو کې بس ځینه وچ پاتې شو چې هغه پړقېدو، او کله چې سړی اودس وکړي او په دې اندامونو کې څه ځای وچ پاتې شي نو هغه ځای بیا پړقېږي لرې نه، دغه وچ ځای پکې ښکاري. نو کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغوی دا پوندي ولید نو دا خبره وکړه، ويل للعقاب من النار، هلاکت تباکیږي داسې پوندې په اور کې. دا ویل ټکی چې دی ویل دا په قرآن کې او په حدیثونو کې ډېر راځي، او په دې کې علماو ډېر اقوال دي. لکه یو قول دا دی وایي دا د هغه چا دپاره استعمالیږي چې هغه تبا شي، یعنی معنی ده چې تبا شو هغه کس. بعض علماء وایي نه، وایي دا د هغه چا دپاره استعمالیږي چې څوک د تباهي حقدار، یعنی ویل مانا دا سړی د تباهي حقدار دی. بعض علماء وایي نه، معنی دا ده چې تبا دي شي، او بعض وایي چې ویل مانا ده چې یعنی سخت عذاب دی ورته میلاو شي. څوک وایي ویل دې دپاره راځي چې یعنی په غم کې دې اخته شي،
او یو مشهور قول دا دی چې دا په جهنم کې یو کند د هغې نوم دی ویل، یعنی دا سړی د دغه کندې حقدار دی. او عبدالله بن مسعود رضی الله عنه ویوي دغه کنده کې د جهنمیانو د نوونه او د وینې دا پکې راجمع کیږي. بلکې دې باره کې یو روایت هم راځي، امام ابن حبان راوړی دی، پای کې لري چې ویل واد فی جهنم، دا ویل چې دی دا په جهنم کې یو کنده ده. خو دا حدیث امام احمد هم راوړی دی، خو دا حدیث سندن کمزوری دی. دې کې یو راوي راځي، دغه نوم دی دراج. دا دراج چې دی عن ابي الهیثم، کله چې د ابوالهیثم نه روایت راوړي دا کمزوري. نو که چېرته دا حدیث صحیح وي، که چېرته دا حدیث سندن صحیح وي، بیا خو دا فیصله وه چې ویل هغه کندې ته ویلی کیږي چې هغه په جهنم کې دی. خو عام دا په دې کې استعمالیږي چې یعنی تبادی شي او هلاک دي شي، یا هلاکت ته د هغه چا دپاره. اعقاب دا پوندو ته وایي په عربۍ کې. نو دلته دا مسله راووته چې هغه پوندې هغه په جهنم کې سوځي چې کمی پوندې د اودس کولو په وخت کې وچې پاتې شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم پونده ولی ذکر کړه؟ نو د هغې یو وجه خو دا دی چې دغه کسانو نه دا پونده وچه پاتې شوې وه، یو وجه دا ده. بله وجه دا دی چې دا پونده اکثر د سړي نه پاتې کیږي وجه، دغې طرف ته دومره څوک توجه نه کوي. دا خپې داسې نیغې نیولي او دا ګوتې اینځي او د ګوتو دا سرونه اینځي او دې لاندې پوندې ته خیال نه وي، نو دا ته وچه پاتې کیږي. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا پونده خاص ذکر کړه. اصل کې دا حدیث دی د پاره راوړی دی، صرف د پوندې د پاره نه راوړی چې په چاردام کې د پوندې خیال کوه. تا ته دا وایي چې کله هم چاردام کې او دس کې نو په ښه طریقې سره کوه، چې داسې نه سزې پکې وچ پاتې شي. د بعضو خلکو د چاردام ته چې وګورې او دس ته وګورې، هسې ګپ شپې ته جوړ کړی چې څنګه یې لاس وینځو او چې څنګه یې مخ وینځو. او را بشي انشاءالله تفصیل د دغه خبرو چې لاس ته کم ځي نه کم ځي پورې دی، خپه به څنګه وینځي، دا خو جدا مسله ده. خو دلته عامه مسله بیانیږي چې کله مو اودس چاردام کوي نو په توجه سره به یې کوي او ښه په غور سره به یې کوي. ځکه چې دا وړه مسله نه ده، دا ستا د مانځه سره تعلق ساتي. د مانځه دپاره طهارت شرط دی، او چې کله دا طهارت ستا پوره نه وي نو ستا مونځ نه کیږي. نو ځان داسې ستړی کړو. ځکه دا حدیث امام مقدسي رحمه الله دلته راوړی، مقصد د راوړو هغه دا دی چې اودس چې کلم کې نو خیال کوه چې سزې د نه پکې وچ پاتې نه شي. دا معمولي خبره وي مه ګڼه، ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دغه پوندو دپاره تباهي ده. او چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دومره سخت الفاظ استعمال کی نو دا معمولی خبره مګنه چې زه خیر دی چې هر څنګه چې وشو، نه دا معمولی مګنه. دا حدیث یاد ساتي، ان شاء الله دا مسله را روانه ده. خو دا یاد ساتي دا دلیل لې په دې باندې چې په اودس کې خپې انزل دا فرض دی. څنګه فرض دی؟ ولې فرض دی؟ نه قرآن پرې زه دې خبره کوم. دغه جواب دی، یعنی که چېرته فرض نه وي نو بیا خو دومره سخته خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه کوله. که چېرته سنت وي یا مستحب وي یا کول غوره وي، نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دومره سخته خبره نه کوله. نو یو فرض دا دی ګوره په اودس کې چې خپې انزل. او نورو باره کې تفصیل را روان دی. دا خبره دا حدیث دلیل دی یا رد دی په شیعهګانو باندې. شیعگان دا وی دا طول امت یو موقف تے دا غوی زان لبل موقف تے او دا غوی دا مذہب دیم زان لہ. شیعگان وی وی او دس کی خپی انزل نشتی پخپو بندی مسا دا سرگ. شیعگان وی پخپو بندی سدا مسا نو مسا خو منگ منو منگ او کسا فرق تا منگ پا موزو پا جرابو منو اگوی پسا پخپو پا دی سرمن باندی با مسا که اگوی دی انزل نیشتی پخپو انزل دا رد دی پا اگوی باندی. ذکر چی پا مسا که کچر تا مسا وی دخپو دا پارا
نو په مسک کې لازم سنه سزه به وچ پاتې کیږي کنه ها دیش کېدی چې مسک کې ټوله خپل بتلم دکی نه هغه د بری نشي لکه لاندې وسرم کې اسبیل پر ازوب مونږ جدل انزا کلاندې وسرم مسک خو په مسک کې ټوله خپل خونه راګیری لازم به سزه هغه به وچ پاتې کیږي نبی اولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم سخت خبره وکړه او نورم ډیر دلایل دي لکه دا چې بده خبره یو دلیل دی قرآن نبیم دلیل شتی حدیثونو کې مشته خو هر کله چې تاسو د کتاب کې حدیث مینو مزه به تاسو ته یو مسله دغه سره ذکر کوم او دا راته هم چې د آیات ساتي روان درسونو کې د دې خبرې ضرورت برازي نو په دې کې رد په شیګانو باندې دا وي په خبره باندې خفیه به اینځي دلته دا مسله داسې نه چې څوک دې دا ولي چې یاره خفیه به اینځي معنی ده چې جوراب موزیري په خپو هغه وباسه او خفیه اینځه ځکه چې پیغمبر دومره سخته خبره کړې چې کله دې په خپو باندې جورابې وي یا موزی وي دا هغې بیا ځان له مسله ده او هغه به انشاءالله په خپل ذکر راشي دلته مسله ده هغه خپو ده چې په هغې باندې جورابې او موزی نشتی یا پیزار دا مسله به هم انشاءالله راشي چې پیزار ورباندې مسه کیږي او که نه نو چې کله پیزار نشتی موزی نشتی جورابې نشتی چیړه نشتی دغه شان چې خپلې ماته شي او پټۍ دې ته وکړي یا زخمی شي پټۍ پی نشتی نو دا د هغې مسله بیانیږي او دا دین بیانول او د دې یادول دا داسې آسان کار نه دی ګورئ چې یو سړی وي چې به دا آسان کار دی دا څه دومره ګران کار خو نه دی دا اوس هسې د شریعت یو مسله ده ګورئ صرف یو مسله ده ټول شریعت ته نه یادو یعنی خپه باندې دغه دی دا موزه ده پخپو باندې جورابه ده پخپو باندې چیرله ده پخپو باندې پټۍ ده پخپو باندې څه نشتی دي هر وخت خپلې مسلې دي او دا الله د علماو سینو ته اچولی دي که یو سړی ماته دا ووایي چې زه د ځمکې نه اسمان ته خیږم او د اسمان نه ځمکې ته راکوزېږم هسې ووایي زما دومره ګران کار دی دا بیا هم آسان د دې نه چې سړی دا علم ایزده کړي او خلقو ته بیانی او امام مالک رحمه الله خواله او کس راگه امام سبی او وڑا مسئله را داگه تا پوس مو غصش وی با دین که وڑی مسئله کم زی اللہ پیغمبر تو ویچ انا سنلقی علیک قولا ثقیلا منگ تالا پتا بانده منگ درنوی اینا درا چولی درنوی اینا اللہ تا درنوی تو وڑا مسئله دا پا شرط که وڑی مسئله کم زی تا اس تا علا وڑخ کاریشی چی کل دا تا بیان شی لکه اس دا مسئله ما تا اس تا بیان کردن چې دې حدیث مطلب دا دی سبب یې داو فائدې دا مړه آسانې خبرې دي نو د دې نه مخکې تا ته آسانې وې څه خو ما درته بیان کړې ځکه تا ته آسانې شوې نو دا چې تا ته بیان شوې او تا ته آسانې شوې د دې ازده کول خلکو ته بیانول دا ځان له یو کار دی قدر د علم یعنی ما د شریعت خبره نه ده نه زه د شریعت د لسمې برخې خبره کوم نه د سلمې برخې خبره کوم زه صرف په چاردام کې د خپې مسله بیانوم او دا ما صرف لکه یعنی د خپې نور مسایل هم دي دا صرف د مسې او د انزلو خبره درته کوم نو ځکه د علم او د علماو قدر پکار دی هسې دی حدیث کې یو بله فایده ده چې سړی پکې جوور سوچ وکړي یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم رټنه ورکړه هغه چاته چې په پونده کې معمولي ځای وچ پاتې شوی سم خیال دی چې د چا نه مونځ پاتې شوی یعنی دا رټنه هغه چاته ده چې د هغه په پونده کې معمولي وچ ځای هغه پاتې شوی نور اندامونه اینځلي دي نو سم خیال دی د هغه چا په باره کې چې بالکل مونځ نه کوي او اسلا اللہ دی رحمو کی باز را پیدا شیوی نوی فتنہ پا منزب پوری خان دی مفتیان صاحبان دا نوم چو سر پا دا مفتی لگے دلی پا مفتو کی او زکا دا خبر یاد کئی دا زمان دا بری صغیر دا خلق نی دا پاکستان افغانستان انڈیا بنگلدیش و سریلنکا و دا قوش عمل کن دوی دا نمونو نمتاثر کی مرحوی تا مفتی او دا شیخ القرآن و شیخ القرآن دا هر سن سر جیب کی کی دا دا مبتی با دی آلا پتا ہو لگی چی کل ازد آگیا علم خوینم چی دا پا قرآن و حدیث بوئی گیو کنا زد پا مبتی تکی سکو مبتی خو
تبم ځان سره ولګې فیسبوک کې خپل نوم سره مفتي ولګو کنه ساده مو خلک مفتي سی بوې دا خو پښتانه دي ولګه تحقیق دیو کې چې علم دې کم ځینې کړې تا نه بم د مسلو ته پوس کې ته مفتي شو نننه که کوي وی کې که زړه می ځان مفتيان جوړوي اوس لړې فیسبوک کې نوم بدل کې مفتي سی بو سره ولګې که خلکو دلته ته پوسونه شروع نه کړو بیا ماته وایي او کبی استا بارکی ما دوی چی دا مفتی نده نگو رای خلق بزما دا خبری سیپتو نکی پا ما با ردو کی وی پا مفتی سی بی ردو کو دا از غط مصیبت ده مصیبت داده چی دا مفتی سی مفتی نده نو بیا غط مصیبت داده چی آقا علم چی پا مفتی ردو کو نا آقا علم پا خطا ده مفتی سی ده دا بل مصیبت ده نو دا نمونه نمو متاثره که جو مفتی سوی با شیخ الحدیث و شیخ القرآن و عرب و عجم و پلانه و علانه لکه نمونه لرک نمونه طول پا نمونه سر سوک ندرنیگی درنیگی پا علم سر یو سره یو علم چی داگه نم مثال که عبدالعزیز ده او زه یادوم زم عبدالعزیز سب دا مسئله بین کرده یاره که زه سره شیخ ویم او کنه هم خو الله بدرون کرده زه که چه قرآن و حدیث بیانی اگه عزتمند ده زه که چه راکه پا سینه که علم پروت ده ولی دا دی غٹو غٹو سلفو دا نمون منگوالو شیخ و سر کلو نوائیو امام و سر و نوائیو کلو سر سیب و نوائیو لکه اس علماء مسئلی بہنی کنے وی پا دی کی یو قول دے دا احمد بن حنبل رحمه اللہ یو قول بگیل چا دے احمد بن حنبل دا احمد بن حنبل تاسو پیجنی دتا ویلے کی امام و اہل السنہ والجماع کتا دا دا نم سر امام وے او کنوے دا امام دے کتا او تا شیخ وے او کنوے دا دے کتا او تا محدث وے او کنوے دا دے او دا چی تیرہ پسی پا زورا او پا نمونو درنے کنا نو پا نمونو سوک ندرنیگی درنیگی پا علم سر درنیگی پا نمونو چی درنے دے خواساب نپا سرٹیفیکیٹو سوک درنیگی گورے علم پکار دے یو سڑے دے جامعین انوشتی نفارق دے ما سر جی دے فراغت دے سند دے فراغت دے منم تا سر سند دے فراغت دے خود تا سیز دے کڑی دی خبر ما سر دے علم ہوکا سندون سیڑ دے کئی دے دیر دا سی سندون والا منگ پیجنو جاگولا قرآن تلاوتو ہم سینا ورز او دیر دا سیشتی چی دا تعلیمی مرحلے دے سند دے پورا کڑی ندا سوزر دلاس پاتی شوئے دے واللہ والا دمر علم ورکڑے دے چاکا چی کم فارغ شوئی دا کدھا علم تند رئیسی نو خبر دا سر اٹھولا خبر دا علم نو ننسبا باز رو چلی پا منزب پوری خان دی ملوی دا اگدو اگدو منزونا دا دوی دا او صرف منز او منز اللہ اکبر یعنی کم حالات را لو سنگ خلق را پیدا شو زنگ بدے وقت کی آغا سڑے دا منزس پکاوے بینی چی آغا ناس پا منبر باندی دے او زمنگ ماشوم او زمنگ پا کور کی ناس تا بودھائی او زمنگ پا کور کی ناس تا آغا خزا چی آغی چر تا علم بکڑے ہم نہیں آغی تم دا پتہ دے چی دا اسلام یو لویستن آغا منز کول دی او دے بس سر دا علم او دا دمر قیسو علم علم ندو خاصی خلق ہوئی گا اسی خبر ما دا کولی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا زورنا او دا وعید چا دا پارا بیان کو پوندہ کی لگزے وچ پاتی شوئی نو سم خیال لے چی منز تی پاتی شوئی دا غیر دا پارا بسوم رسخت ہوئی دا غیر نباد دے سلورم حدیث او دے حدیث کا دیری مسئلی دی عن ابي هريرة رضي الله عنه ابو هريرة رضي الله عنه وي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کړی دا اذا توضع احدكم فليجعل في انفه ماء کله چې تاسو کې یو سړی اودس کوي کنه نو پوزې ته دی اوبه ورواچي ثم لينتثر بیا دې دا اوبه واپس راوباسي ومن استجمر فليوتر او سوک چی او دس پا لوٹا باندی وچی نو دا لوٹا دی تاک استعمالی
وإذا استيقظ أحدكم من نومه أو كل جتاسك سوك دخوب نرباسي فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء ثلاثا نديد دخبل دوانا لأسونا وينزي مخكر دينا چي بدي لوخي كي وردننن كي وبودا لكم لوخي چي ثلاثا دريب إريب لأسونا وينزي فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده زكي جتاسك چاتا دا پت نشتي چي دا لاس پا كم زكي شپتي را کري دا وفي لفظ لمسلم امام مسلم یو روایت کې دیس راغلی په یو لفظ کې فليستنشق بمنخريه من الماء نو په دې سپېمو د اوبه راکاږي وفي لفظ ومن توضع فليستنشق په یو روایت کې دیس راځي چې څوک اودس کوي نو فليستنشق د پوزې ته اوبه ورواچي ښه دا حدیث د امام مقدسی په ځان باندې څه لازم کړي دي چې دی به کوم کوم حدیثونه راوړي چې صحیح بخاري او صحیح مسلم کې او بیا نوم د امام بخاري او د امام مسلم راغي دا په سوونو کلونو مخکې دا امام دی امام مقدسی نا خلک وایي که نه وي د سرو په قدر یا د زرو په قدر زرګر پوهېږي تا اوس سره راغستي او دغلی ویسي دا لیونی ده چې دې باره کې دې څه خیال هغه به اوچت کې ځمکې راوځي هغه سره څه پېژني امام بخاري د دغه په شان خلک یې پېژني امام مسلم یو سړي له نوم د بخاري نه ورځي او د امام مسلم نه ورځي دی به څه پوهېږي او نن مې د یو پنجابي مولا بیان اورېدو دی پنجاب کې دی دا یو څو دانې زموږ په دې ملک کې دي د حدیثونه چې نه مني نو هغه په دې خبره بیا خبره کوله چې دا عائشة رضي الله عنها دا واد سنگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سنگ دا دوی پس رکی تا سبا دشتی ودر ای زکر چی دا دوی ایمان دا پیغمبر پا خبرو سی نشتی زکر دا سنگ منگ دیر کئی دا سنگ دا سنگ دا سنگ یو دا مسئلہ نا دا نورم دیری زا عام خبر اکو نو دی دلیل تا گورا اس خا دا غده ما چی تا سبا تیرشی اب تکیولی وی چی تیری مزی کی دا حدیث را گلی دا کم زی کی ترمزی دل ترمزی ویل سی نور جی دیم امام بخاری بانی جرحا کر سوی وی اندوی وخان دل زمان با پیغمبر پوری گستاخی اکڑا چاکا دا کم عمری جنی سر واده کڑے منگ با دفاع دا پیغمبر کو اگر که یو راوی او یو روایت منگ مجروح کو مجروح بیکو خود پیغمبر دفاع بکو ازی دی کم اقل توب تو گورا یعنی دا پیغمبر پا دفاع کی با منگ یو سقه راوی روال ازمکیلا با روال چو روائی چو ازمکیلا خوچی سوشی دا پیغمبر دفاع وشی دلت دو خبری یوا دا تداوی الگواری خو نیشتی مقام اختول ناس داگا پشان دی چی تا دا پیغمبر دفاع کولی نشی زکر دی حدیث پسی ورغزار کو دیل دا نر سڑی زوی پا کار دی چی امدق حدیث دا خوصی دوی ما سبال بستا پا دی پیغمبر بانی بل سوک بل اعتراض وکی ناگی سر بسکی لکه سبال با یو انگریز دا ہوئی چی ستاسو دا پیغمبر یول اس خزی وی دا سنگا علی لرک زرکو زرکو دا امام بخاری دا کتاب نروایتون او باس دا امام مسلم او بولی زرکی چی انگریز ہوئی چی ستاسو دا پیغمبر یول اس خزی وی سبال با یو سڑی تا دا ہوئی چی ستاسو دا رب پا دی کتاب کی دا خبر حدیث دا نبی اپا دام ہوئی چرا اللہ دا کتاب نے رایت توبہ سولی زکر چھ انگریز اعتراض کرے جواب دا سر نشتی نسکے قرآن و حدیث نڑے حدیث ہوئی ہے چیز جاہلی ما زدل تا دفاع نشم کولے لارشی دا علم پا خواندانو پسی دا گوین تا پوسو کے چرا دی دفاع بسن کی اب ازد چلو خی ندویم چا عائشہ رضی اللہ عنہ پا دقا وقت که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جدا وعدد پا وقت که نهو کال عمری نو پا دی دلیل دلیل باورا خواست عمر خیست دلیل وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا احود للاڑ دا احود غزا نوی دقا ٹیم که بقول دا دوی بقول دا دوی یعنی کم خلق جدا حدیث منی امام بخاری و امام مسلم و نور دا عائشة رضی اللہ عنہ عمر اگل لس یا یول اس کالو صحیحو لیکن چی دریم کالو دا ہیج رہی کن احود پا کم کال کی شئی دریم کی کن
او دا غي نکاح یعنی رخصتی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د اولنی کال په اخره کې شوی نه نلس یا یولس نو بیا دوی دا وایي چې حدیث کې راغلی چې عائشه رضی الله عنها د وحود په میدان کې لګیا و او زخمیانو له به اوبه وړي راوړي دلیل ته ګورئ ها نو اوس واورئ آیا د لسو یولسو کالو جنۍ هغه منګي اوچتولی شي هغه اوبه وړي راوړي شي لاندې خلک وایي سبحان الله څه ناشنا دلیل مولانا صاحب ورکو لکه دې پسې لرې سله چې هغه وخو ډېر تکړه خلک و دا خو زموږ دا جنکۍ هم په کور کې کوي منګي اوچتې راوچتي که نه منګي اوچتول شي دی خو د ټول کور خدمت کوي د لسو یولسو کالو جنۍ خو د ټول کور خدمت کوي پخلی کوي غم خادي کوي او دې منګي اوچتولی شي دی څنګه وي د اوبو د لوښي اوچتولی راوچتولی وایي د هغې عمر لس یولس کاله ته د لسو یولسو کالو غم وړی زموږ ماشومانان د شپږو اوو کالو هلکان جنکۍ ښه درون درون سامان په کور کې اوچتې راوچتې یو ځینه بل ځای ته وړي راوړي دې د دنیا د حالاتو نه دی خبر لاندې ورته ناست څه وي سبحان الله وګوره د امام بخاري روایت یې څنګه راوپرځو په څومره مضبوط دلیل سره راوپرځو څوک نشتي چې ورته دا ووایي چې ظالمه تاله یره ته د الله نه یېرېږې نه هغه کتاب چې د امت په اجماع د هغې د روایت ته داسې په دغه دې راواچو چې جنۍ وړه ده او د اوبه څنګه وړي راوړي داسې خبره شو جنۍ وړه ده اوبه څنګه وړي راوړي نو الله یې زموږ په حال رحم وکړي پته نه شي چې لا نورې به کمې کمې فتنې راوځي او عائشه رضی الله عنه دا پته وته نه شي چې عنه دی که عنها دی یعنی جنۍ د پاره زنانه د پاره عنها استعمالیږي ها ضمیر دی هو خود الک د پاره دی نو هغه عائشه رضی الله عنه اورت پچا کوي الله اکبر دا د قیامت په نښو کې یو نښه ده ښه چې په عنه او عنها کې فرق نشي کولی اورت په امام بخاري باندې کوي نو پته نه چې نورې به کمې فتنې راوسي الله دې زموږ په حال رحم وکړي ولا سړی په ځان ویریږي او په خپل ایمان ویریږي چې هغه حدیثونه چې د اوسه پورې د امت په اتفاق او یو سړی روځي دا زه نه منم او بیا عوامو ته شبهې ورچي چې دا عوام د دې حدیثونو نه واوړي ښه اوس دا خبره پکې نوي راووته وایي پیغمبر سره محبت کوي که د امام بخاري سره د عوامو د دوکه کولو د چلته ګوره وی پیغمبر سره محبت ډیر کوي که د امام بخاري سره هغه وایي د پیغمبر سره نه موږ هم دقه وایو نو ظالمه دا د امام بخاري په دې کتاب کې د هغه خبرې دي دا د چا خبرې دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې زموږ خو رب الکعبه د امام بخاري سره چې محبت ته هم د دې د لاسه دی چې د پیغمبر خبرې راوړي یعنې د امام بخاري سره زموږ سویمه ده د محبت خو سره زموږ په دې دی چې د پیغمبر حدیثونه یې راجمع کړي دي په دې سره زموږ محبت ته او دې به عوامو ته امام بخاري که پیغمبر دا د کولو خبرې دي امام بخاري که پیغمبر امام بخاري خو هم د دغه پیغمبر خبرې راوړي دي دا زموږ سره محبت هم په دې دی او ګوره سلفو به دا وي یعنی د دین مشرانو د امام بخاري رحمه الله په باره کې د دین مشرانو دا خبره کړې بعضو به پکې دا وي لوی لوی محدثینو وي ارمان د امام بخاري په سینه چې کوم ویښته و چې په دې کې زه یو ویښته وی او یو سړی راورسي راپاسي چې هغه له عبارت عربۍ نه ورځي قرآن صحیح نشي ویله قرآن او دې باغټ سړي باندې رد کړي دې ته وایي فتنې او دې ته وایي د قیامت ته رانږدې کېدو نښې نو دا حدیث چې کوم دی د امام بخاري راوړی خو د امام بخاري په هغه روایت کې اوسه دا درې ټکې نشي چې درې پیرې به لاسینځي امام مسلم راوړی او وفي لفظ دا د امام مسلم دی او بیا چې دی دا من توضا فليستنشق نو دا امام بخاري هم راوړی امام مسلم هم راوړی دی حدیث کې ډېرې مسلې دي اولنۍ مسله وایي کله چې څوک په تاسو کې اودس کوي نو پوزې ته دې اوبه ور واچوئ
فليجعل في أنفهما فليضع ما ندى يعني بوزي تدوبا ورواجه فليستنشق استنشاق قم ديتو بارا بيكي چی سڑے پوزی تو با دن نراکا کی او دس کی پوزی تو با ورا چول دا لازیم دی زکی چی دا پا مخ کی رازی تو یو سڑے مخ انزم انا پوزم مخ کی حسابی کی پوزی تو با دن ورا چول دی کی دا لازیم ندی چی تبا دا پوز ترخی دا لازیم ندی چی سترگونا با اوخ کی زیو تبا ترخوال محسوس ہے چی تا دا پتاو لگی دا چی دا او با پوزی تا دن نلاری نو دا کافی جی ثم لینتثر بیا با دا اوبا انتثار ستوی اوبا واپس روشتو توی او دا تکی دا نثرن آغسته شو دا النثر او پا ربی که النثر دا پوزی دی طرف توی یا دی سکی توی نو اوبا با پوزی توروا چه بیا با واپس رووری دا لازم دی پا او دست چاردام کی اور سر دا عدب یاد ساتی انشاءاللہ دا مسئلی را روانیم دی چی پوز چی کل سونے او بدیو تروا چولے او بی سونے نو پا خیل آسنا پا گس او بو تو پا کم لاس وروا چی پا خیل سونے بے پا گس لاس زکر چی حدیث کرا دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با ہر کرک جن کار پا کم لاس کو پا گس لاس بے کو او دا خیل آسی دا پاکو کارونو دا پارا ساتھ لے بلا مسئلہ ولی شریعت منگ تداوی یعنی پا او دس کی پوزی تا اوبا را چول او بیا دا اوبا و پس راویشتا ولی یو وجہ دا گی دادا چی دا تا بیا زورت دا دی رانشی چی دے کل پا جماعت کی بیا خراش کی راکای گی او کل پا دا منزب و دوران کی پوز سپا کی چی دے تا زورت رانشی زکر چی دا کارون دا اللہ دا کور سر نخائی ہاں زورت را گئے جدا میں یو سڑے بیمار دے یو سڑے مجبور شو اجدا خبر دے خوچی عام اوقاتو کی سڑی تا دی زورت اگر آنش زکر جتا چاردام کو پوز لی پاک کڑا او بدیو تا دن وروا چولی بیادی سون کڑا نو پوز پاک شو اس پا جماعت کی دن بیادا کارونا کول دا نامناسب دی الا عند العذر خدا باس خلق دوم رسپک کار کئی لیکن یو خوچی سڑے پوز پاکی پا ٹیشو باندی پا رومیال کی یا خلا بیام سید ازا کی زورت را گئے ناس بھئی پوزے کی بگواتا ہوئی بجوات کی یا دین آخوا پا منزکی یعنی پا منزکی بولاری پوزے گواتا ہوئی سبرا بید بید دا اللہ تا اللہ تا بولاری قدر کود اللہ پا دی دنیا کی چکل تر چا قدر کئی دی انسان مقی تا ادری گو اللہ کا پوزے للا سمور روڑی دی او کسی زورت تیرائشی منڈ کے باہر توسی چیزے باہر دا پوز پاکم زکی جو لی پلانے ناستے دل تستا دا اللہ سر جرگر آوانا اللہ تا مخام خوالاڑی اللہ تا نجدی شوی او پوز کی گوتی ہوئی او کل اسر خراش کے برا کئی گیا او سک سکے سکتا نامناسب کارونی دا منزل سرا او دا اللہ دا کور سرا منس خلا پر جماعت کی دنم دا کارون مناسب ندی چا سناسی جماعت کی پوزی کی گوتا ہوا علاو پا مخا پوز سپاکا ہوا علاو خراش کی تیرا ہوا علاو رخ کو داو دا نی غیر مناسب کارو دی زکتا تا شریعت ہوئی چی کل منز کے او دس داگی دا پارکے پا او دس کی دا پوز پاکا کا چی بیا دیکھ کسم کارو تا زورت بیا نرازی پوشوی بگنم نو بلا مسئلہ بلا وجہ یو حدیث کی در از امام بخاری رحمه اللہ روڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اذا استيقظ احدكم من منامه فليتوضا فتوضا فليستنثر ثلاثا تاسو کی چسوک ادا شوی او رپاسی او دس کی یعنی ادا رپاسی او چاردام کی دری پیری دی پوز سونکی یعنی او بدی ورواچی بیدی سونکی او بدی ورواچی بیدی سونکی او بدی ورواچی بیدی سونکی فا ان شیطان یبیت علی خیشومه زکر چی شیطان دا شپا دا دپا دی پوز کی تیرے دا شیطان دا گنده زین خوخ او اگه گنده زینو تا زور کئی نو دے پا دغزی که شپا تیرهی او چی علم و سرنی کنه علم و سرنی آه دا سنگا او دا باوتم زمانگ دا طرف نورسی دا کم علم و تاگر که او تا دا پتم نیشتی دی حدیثو
چې بل حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې سو کایت الکرسی د شپې وی الله د شیطان نه ها ساتي کني ساتي ساتي نو څنګه د شیطان د پوزه کې شپه وکړه ها نو سو کو چل به دي سو کو ګره دا حدیث به گزار کوی او دا به گزار کو او مزید مولا صاحب چې سو به مرو د سر وسیله منی شي د حدیثو راځي مکوول نه شي ګندې جواب ډیر آسان دی معنی دا ده چې چې آیت الکرسی وی الله به د شیطان د شر نه د وسوسو نه د دین به ساتي شپه کړه د په پوزه کې تیری تیری دي خو د نقصان نقصان خو نشي ورکول قلم دې کنه آیت الکرسی چې تا وی ته الله د شیطان د شر نه بچ کړي و د شیطان کستا خوا کې دی او کلری دی خو ته د شر نه سي ته د شر نه په امان کې پوه شوې کنه دا بیا چې تاسو له مثال درکو یعنی هر کله چې تاسو مخ کې څوک لګیو کنه چې دا حدیث خو دې سره دا دې سره دا به څه کو دا به یو به گزار کو دا به پوه دې سره علم سره علم نشتی ځکه دې دا قصې کوي ها بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم بل خبره دا وکړه دا خو پوزی توبه چول او بیا سنول دې کې یو مسله یاد کړئ لکه بعض خلکو ته ما خیالوم کړی دی لیدلی مې دی دا واضح مسله دې پوزی ته چې اوبه اسې دې سي وکړي دا لکه لږې اوبه راولې دې سي وکړي اوبه ټولې کته وړي او دې اسې دا ورغوی دې سپېمي له رواچي نه دا نه دي ویلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فليجعل في انفهما اسې به راکاږي چې تا ته پته ولګي ما اوبه راښکوځي تا ته محسوسه شوه چې اوبه دننه لاړې بیا په دې لاس ابس وکړي دا طریقه ده دا بعض موږ لیدلي چې د اوبه د ورغوی کړو دا راچل کوي دې څه مطلب شو دا خو هسې ته د اوبه د پوزې دې سر له وړلې خیال همدې کنه بعض خلک دا چل کوي نه دا اوبه به راکاږي چې دې راښکوځي نه بیا یې سون کا دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا نه دي ویلي چې فليجعل على انفه ماء چې دې په پوزه له پاسه اوبه ور واچي پوزه له پاسه یې د کړې ده فی انفه په پوزه کې دننه او پوزه ته دننه اوبه کله ځي چې کله یې راکاږي او سپایم دې سره کیږي لکه اوس کې زه اوبه راوالم دا دننه پوزه پاکه شوه نه ده پاکه دا چې زه اوبه راکاږم او بیا سون کړم نو پوزه څه شوه پاکه شوه ښه که زه یې صرف راکاږم سپائی کی نکی چی سو پوری بیا ما سون کڑی نی پوش ہوئی بگا نزک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوبا دی وروا چی او بیدی سکی بیدی سون کی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی ومن استجمر فلیوتر او سوک چی استجمار کئی پکانی بانی او دس وچی نو دیدی بیدی سکار کئی چی تا قعدد دی استعمالی پکانو کی او دی مسئلے درازو انشاءاللہ ومن استجمر فلیوتر یو مسئلہ بدا حدیث بیانو استجمار پاربی کی ست ہوئی استجمار پاربی کی ست ہوئی یعنی عورت او داگی خوشا سپا کول پکانی بانتی پو ورو ورو کانو باندی او دس وچول منگو تا او دس وچول وائی یو استنجای یو استجماری خیلیم دے کنا یو سرو زی استنجا کو استنجا کی دوانا رات لیش یعنی دا استنجا یا پا اوبوم کی دیشی پکانم کی دیش او چی استجماری اب صرف پکانوی فوشو بگن عربی کی استجمار دا پکانو سر او دست چی وچ کی غید پار استنجا دوانو دا پارا ویلیش دا استنجا یو سو اقسام دی دا فائدہ یادک یوا استنجا پا اوبو سر کول او دا در طول نه غوره طریقه ده استنجا په اوبو سره کول یعنی وسړی او د سماته وکو او بیا ځان صفا کو په سبا دی په اوبو سره در طول نه اعلی ترین طریقه ده الله سبحانه وتعالى په سوره التوبه کې دا هغه خلکو صفت کړی دی کوم چې قبا والے دی مسجد قبا والے حدیث کی طرح جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتا پوچھو کچھ اللہ تا سو تا پاک خلق ویلی تا فیہ رجال یحبون ای تطہر واللہ وی آل تدیسی سڑیو سیگی چی پاک والے خوخت
پیغمبر صلی الله علیه وسلم وضاحت طلب کو چې دا څنګه ستاسو الله صفت کړی دا یا رسول الله موږ استنجا په اوبو کوو یعنی هغه ټیم کې به عام څه استعمالېدو عام به لوټې وکاڼي استعمالېدو لکه زموږ په زموږ کوم د نږدې وخته پورې لوټې وکاڼي استعمالې شوي ډېر او هغه وخت کې خو به عام دغه استعمالېدو خو دا قبا وله به اوبه استعمالولې الله د دوی صفت وکړو ولې دا اوبه غورې د کاڼي د غوځې دي کې څه شک نشته نو بل قسم دی او دس وچول په کاڼي یا په لوټې سره او دم جایز دی دم شریعت کې ثابت دی خو دا ورسره یاد کړئ یعنی چې چا په کاڼي باندې اودس وچ کو اوبو استعمالولو بیا ضرورت نشته یعنی چې کاڼي به مو استعمالې اوبه به مو استعمالې دا جمع کول په حدیث کې نه دی راغلی په اوبو دی اودس وچ کو بس پوره دی دا خو اعلی ترین طریقه ده چې په اوبو دی ځان صفا کو او که اوبه نه وي په کاڼو دی اودس وچ کو بس دا څه شو دا کافي دی بس دا کافي طریقه څنګه ده څنګه ده ان شاء الله مسله روانه دلته یو دا مسله یاده کوي دا بعض مولیان د فقه په کتابونو کې فرق بیانوي و استنجا چې په کاڼي باندې کې یا په لوټه نو په جمی کې وای دي سي کې په اوړي کې وای دي سي کې د مخې طرف نه د شاده طرف نه دا فرقونه بیانول دی باندې څه دلیل نشته ګوره او دی بعضو مولیانو دی عوامو غریبانو ته د دین داسې سخت کړی چې دا کاڼی به د مخې نه په اوړي کې داسې بوځي او په جمی کې به د شانه بوځي او دا به دي سي کې او دا به دغه هیڅ هم نشته کاڼی روله او د سوچ کې یو دا مسله بلا دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې دی حدیث کې وی کنه چې څوک هم او د سوچي په کاڼي فلیوتر نطاق عدد دی استعمال کی دی کې د علماو اختلاف دی یو قول دا دی چې طاق عدد به استعمالی او واجب دری کاڼي دی یعنی کم سے کم سو دی دری کم سے کم او چې بره بیا څومره ځي طاق استعمالوه په دریو سو په یو نه شونو په څو په پنځو په پنځو ونه شونو په اوو او داسې بیا ځه او دا قول راجح ته د دلیل په رڼا کې دلیل د دې څه دی ګوره دلیل واوره دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم صرف وایي فلیوتر طاق عدد دی استعمال کی خو طاق خو ولې طاق خو یوم کیدی شي که نه یوم طاق ته نه دلته طاق نه مراد درې دي څه دلیل دی پی دا حدیث ته امام مسلم راوړی دی سلمان فارسی رضی الله عنه وی نهانا النبی صلی الله علیه وسلم ان نستنجی باقل من ثلاثه احجار پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ د دینه منع کړی یو چې موږ د درې کاڼو نه په کمه په اودس وچولو کې استعمال کړو موږ یې منع کړی یو نو معنا ده چې درې کاڼي استعمالول په اودس وچولو کې د بیا لازم دي د څه دي لازم دي ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څنګه به دوی منع کړو چې درېونه کم به نه استعمالوي دغه شان یو حدیث کې راځي دا امام مسلم راوړی لا یستنجی احدکم بدون ثلاثه احجار خو ازی حدیث ده تاسو کې دی یو سړی په اودس وچولو کې د درې لوټو نه کمی نه استعمالوي د درېونه کمی نه استعمالوي خیو حدیث کی دیس رضی اللہ دیر واضح حدیث تے امام احمد امام ابو داود روڑے عائشہ رضی اللہ عنہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اذا ذهب احدکم الى الغائط تاسو کی چکل سڑے غٹ او دسماتی لیلیڑ شی کرن فلیذهب معه بثلاثت احجار زن سر دیسو کانی ویسی دری یستطیب بیهن پدی زن پاک نراجح قولم دارے چی تاق عدد بی او کم سے کم سو دے کم سے کم دری جی دیکھ واضح روایتوں نے بعض علماء دا خبر کردے دو انا یوم پورا دے ومن استجمر فلیوتر دیکھ جو پیغمبر خو دلتا نہیں دیوی لیچی سو کانی منگوی گورا دا حدیث دیو بل تفسیر کئی لکہ اس دلتا یو حدیث را گئے او دارتا یو علمی فائدہ ذکر کم عوام دا پارا با فائدہ منی دا علماء پی پوئی کل چیتا سو یو کم علم مولاوی نہیں کنا او یو عامی وینه په حدیثونو باندې ردونه کوي پوه شه د حدیثونو چې ته ویلې نه دی او نه را جمع کړي
لکه اوس دا حدیث ته یاد کو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو دا په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی چې څوک اودس وچی نو په کاڼو کې دې کم عدد استعمال کی تاق عدد صحیح شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه عدد خوله دی نه دی خوله خو یې تاق کاڼي استعمال کی صحیح شو ها بس دا مسله راوویسته وی کم سے کم یو او بیا برزا ځکه چې تاق راغلی نه خلک فیصلې داسې نه کوي خلک فتوی داسې نه ورکوي ته به نور حدیثونه هم مطالعه کړي اگر نور حدیثونو کې د دې تاق تفسیر راغلی دی چې دا تاق چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یادی دا څومره دی نو هغه نورو حدیثونو نه معلومه شو چې دا څو دي درې دي دا درې دي زیات ته ضرورت راغی خیر دې زیات استعمال کړه خو هغه تاق استعمال کړه پنځه اووه او بیا داسې برازه ښه یو روایت هغوی پیش کوي امام ابو داود راوړی دا به د فائدې لپاره ذکر کړه وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چیتا سو کہ سوک او دس وچی پکانو فلیو تر نتاق عدد دی استعمال کی من فعل فقط احسن چاچی دا کارو کنو خیو کرو ومن لا فلا حرج او چاچی دیسی ونو کرو نسو گناہ پی نشتی وگر دا واضح حدیث تا چی دری کارن استعمال اول لازم ندی اگر اس ردوم استعمال اولیش نو دا خبر و بلکو سیوے کچر تا دا حدیث سندن برابر وی او دی پر روایت کی دو کسان مجھول دی دی پر سند کی دو کسان مجھول دی نوزے کہ دا روایت چلے دا سرے دا کمزور ہے دی واللہ اعلم ہاں تلتے او فائدے ہے دا کئی یعنی بعض کسان چاہ او دس ہو چاہی لیکن او سڑے دے غٹ او دس ماتے ہو کو غٹی میں چاہ جی ہو کڑی اڈکی میں چاہ جی ہو او بے دے کانے رواغ سوزان صفا کئی سمر بزان سڑے صفا کئی اگر دا چی یو سڑے دوم رزان سپا کی چی دت یقین حاصل چی پخپل دے مطمئن چی ما زان پاک کڑے دے اگر کا یعنی سن اس اثر بلازم لدبا بدن پاتی کی یعنی دا کیدے نشی دا مشاقت تے او اللہ مک با دے مشاقت کی نیو جلی چی پکانی بنا دس و چول دیتا چی تبا بالکل عرص سپا کی دا کیدے شی نیشی کیدے اخوالا کی چی سڑے سے استعمال کی او بے استعمال کی نو پا دی کم دا غلو ندا پکار زیادہ ندا پکار سنگ چی شرط ویلی دی اسم ری چی ویلی باقی اکتفا پکار دا بلا مسئلہ دلتا گا دادا چی آیا دا کانو پا زیبانی بل شیع استعمال ولی شیع او کنا پا دی کم دا علماء دو قول دی یو قول دا دے باز علماء وینی شیع صرف پا کانی استعمال ولی ویزکی چی پیغمبر سے ذکر کردی دی کانی بل قول داده چی استعمال اولی شی ده کانی پزه و ده بل شیم استعمال اولی شی کانو ده لوتو پزه او دوی سر الحمدللہ پا دی بانی دلائل دی او ده قول مضبوط دی لکه او سره پا کپڑا باندی او ده سوچ کی پا ٹیشو باندی لرگی باندی ده لرگی او ٹوٹا باندی جائز دی او ده جمهور اہل علم داو یعنی اکثر علماء داو یا جائز دی ولی دلیل سره دی دلیل کے سوچ چکے خواه امام مسلم یو حدیث روڑے دی سلمان فارسی رضی اللہ سلمان فارسی رضی اللہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگ منہ کڑیو چی دا دریو کانو نا پا کم با او دس نو چھوئی صحیح شو او ان نستنجی برجیع او عظم او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگ دا دینا منہ کڑیو چی پا غشانو او پا اڈوکو با او دس نو چھوئی خیالم دی بسی چی پا غشانو او پا اڈوکو اس بلی روایت تا ذکر کوم دا امام بخاری را وڑے ابو حریرہ رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی ورز روانم ناغد قضاء حاجت تا پارا لار نوی ما تے ہوئی چی ما لکانی را وڑا کانی را وڑا زبیل او دس وچ کما ولا تأتینی بعظم ولا روث ولا تأتینی بعظم ولا روث او ما لبا غشان نروڑی او اڈوکی بنا روڑی صحیح شو گئی یہ سڑے بوئی تا مسئلہ سبائن او دلیل کم جیلے لڑی مسئلہ منگ سبائن اولا چی دا کانو نا بغیر پا نور شیزونو باندی ہم استنجاک کی گی او دلیل منگ دا بینو بارک اللہ فیک دے گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل دووی چی کانی اڈوکی او دغن غشان نا مانا دا چی نور کی دیش
کچرت شریف کانی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا استنجا ذکر دا استثناء ذکر کولم شریف پیدی سی وی لے وی چا ودس نو چیگی مگر پس پکانو پلوٹو باندی نو دا دای چیوی چی اڈو کے پکی میں استعمال آوا او غشان میں استعمال آوا مانے دا چیرا نور کردین علاو نور سیغ استعمال آوا لیش پوشو بگن نو دا دلیل لے پا دی خبر باندی چی دا کانو دا لوٹو نالاوا پا بل سباندی ہم تا استنجا کولیشی او دس پی وچولیشی خود آگی دا پاری اسو شرطو نیدی یادی کا دا تا چی پس سبانی مو دس وچے دا آگی دا پاری اسو شرطو نیدی اولین شرط دا دے دا پس سباندی چی او دس وچے چی دا پخپل پاکی پلیت نی چی پخپل سی پاکی پلیت نی ولی پا پلیت شی بانی سے پایی نکی کانا دی دا سوچتے زورت شتی ایس زورت ہوتا ہے واضح خبر ہے پاک پا پا دیزی که چی تزان پاکی نو زیزان پاکی نو پا پلیت شی زن سنگ پاکی خیلیم دے کنے خواد دویم شرط بدائی چی دا شی دا تچی پی او دس و چی پا کمشی باندی چی دا تا پاکولی شی سنگا لکو سی او سڑے دے پا شیشہ باندی زن سپا کئی شیشہ راوڑے شیشہ ٹوٹا ہاں بولی نا لیتو نقصان خبر نا سپایی نا کئی زکر چاہ خوئے دا شیشہ خوئے دا شیشہ مئی نا دا نو پاگی باندی سنگا او دس وچی پای خواہ دس نو وچی ہاں نو دریم چی دا با اڈوکے او غشان نئی درہم شرط دارے چی دا با اڈوکے او غشان نئی حدیث کے درازی عبداللہ بن مسعود حدیث تھی پس صحیح مسلم کیا دا حدیث الحمدللہ پائی کی دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی پیریان ما پسی راگر وزر غوصر لارم او گا دا حدیث تھی نو اگر پیریان وی بیاد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا توخو گوختا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ہر آغا اڈوکے چی دا اللہ نم پیاد شوی یو تاستا ملاو شو دا غستاسو دا پارشو وَكُلُّ بَعْرَةٍ عَلَفٌ لِدَوَابِكُمْ او غشان یا ہر سوٹ دا غشانو یا زمن دا ساروو یعنی گڑا بیزا غوا میخا دا دوی دا میچازی دا دکی میچازی دا ستاسو دا سارو خوراک شو اڈوکی دا چا خوراک شو دا پیریانو پخپلا او غشان خوراک دا چا شو دا غوی دا سارو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فلا تستنجو بیها نو نبا پا اڈوکی باندی او دا سو چاوی او نبا پا غشان فإنهما طعام اخوانكم دا ستاسو دا رونو خوراک تے دا چا خوراک تے زمان در رونو جاگا سوک دی پیریان دی خواہ دا اڈوکی نا منا یعنی اڈوکی کی یو وجہ خدا دا چلا دا غوی خوراک تے بلا دا چلا اڈوکی ہم مہین دی خوئے دے پا دی پاکی نرازی درہم پا دی کی نقصان ہم دے کہ دیشی دا اڈوکی سرسڑے زخمیش نو پا دی کی دا ندری خبری دی ارچی غشان دی نو دا خدا غوی دا سارو خوراک تے نو بلا دا چی پا دی سر یعنی پاکوالے ہم زکی چی دا غشان کی دیش می دیش خیالیم دے کنے دے ندقی جدا مسئلہ آگئی لرازو اجدا مسئلہ دے چی یو ساروے چی دا غوخ حلال دا دا غشان او پچی دا پاکی دے کپلی تی دا جدا مسئلہ ایلو بخفل سی رازو خو پا دی غشانو باندی او دس نو چی زکی چی کی دیش او دس و چولو وقی دس شی میدشی ماتش ناخو خگندگی چوڑی سلورم شرط داده چی دا پس باندی چی دی او دس وچهی چی دا دا انسانانو خوراک نی او نبا دا انسانانو دا سارو خوراکی دلیل پی سلی چی خوراک بنی بارک اللہ فیک دا پیریانو چی کم خوراک تی دا غینا منو شوا دا پیریانو دا سارو چکم خوراک تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگ منہ کرو پا دی سنجا مکو نیچر انسانانو خوراک تا خوبی دیر محترم تے
او د انسانانو د سارو چې کوم خوراک دی. پنځم شرط دا دی چې دا به ضرری شی نه وي، ځکه چې شریعت کې قانون دی لا ضرر ولا ضرار، ضرر به ځان له نه ورکوي. لکه اوس یو سړی لګیا دی په شیشه باندې اودس واچوي، ولې ناروا ده؟ دوه وجې دي، ضرری دی او صفایي هم نه کوي. یو سړی دی لکه په اوسپنه باندې اودس واچوي، هغه اوسپنه تیره ده، نه موږ په دې به اودس نه واچوي، ولې؟ کیدی چې تا ته نقصان در ورسي، پوه شوې؟ بېګن شپږم شرط دا دی چې دا به محترم شی نه وي. محترم یعنی حرمت، او په شریعت کې به تعظیم نه کیږي. لکه اوس یو سړی دی په یو کتاب باندې اودس واچوي چې بهیې د علم خبرې نه دي جایز. ولې نه دي جایز؟ بې ادبي د هغه څه کیږي چې الله والا عزت ورکړی دی. ومن یعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب، بل ذکر الله ومن یعظم حرمات الله فهو خیر له عند رب. هر هغه شی چې الله والا عزت ورکړي د هغې عزت کول د غوره دی الله وایي. نو شپږم یا اووم شرط، شپږ شو کنه، اووم شرط دا دی چې په دې شي څه باندې به اودس نه وچي چې هغه د یو ځناور سره متصل لګېدلی، حیوان سره. لکه یو سړی دی د غوا په لکۍ باندې اودس وچي، یا په غوږ باندې، ولې؟ بې حرمتي ده. بله، یعنی دغې د غوشانو نه، یعنی هغه کوم څاروی تا سره کور کې ولاړ دی، د هغې په غوشانو ته اودس نه شي وچلی شریعت منع کړی، نشي کولی. نو څنګه بیا په دې باندې کې؟ بارک الله فی. نو دا یو څو خبرې چې درته یادي، دا اهم شرطونه یې د څه دپاره؟ استجمار دپاره. استجمار مطلب څه دی؟ په کاڼو باندې اودس وچوي. ښه، د حدیث کې یو څو مسلې دي، یا یو مسله پاتې شوه، دا به ذکر کړو، په دې به درس ختم کړو، نورې مسلې به انشاءالله به روان درس کې بیان. وایي په تاسو کې چې څوک راپاسي د خوب نه لاسونه دي وینځي، مخکې له دې نه چې په لوښي کې وردن نه کې درې پیرې راجح دا لازم دي. د خوب نه چې راپاسي دي او لوښي کې اودس کې، نو لازم به لاسونه درې پیرې وینځي، او لاس چې وویلی شي او حد یې ونه خوی شي، نو څه تي مرادي؟ دې مړوند پورې دا به لازم وینځي درې پیرې چې له لوښي نه اودس کې. په هغه وخت کې به اکثر دغه طریقه لوښي نه به اودس کې، دا خو اوس دا ټوټې او دا شینې مینه راووت. نو چې لوښي نه اودس کې بیا لاس درې پیرې وینځي. وجه دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا پته تاسو ته نه شي چې ستا دې لاس په کوم ځای کې شپه کړې ده، حیرم دی کنه؟ ځکه سړي ته به خوب کې څه پته لګي چې دا لاس د بدن په کوم حصه پروت، په کوم ځای کې پروت، او ته چې اوبه رالې خو دې لوښي کې به دا لاس ور دننه کې کنه؟ نو څنګه ته داسې لاس ور دننه کې دې اوبو ته چې تا ته دا پته هم نه شي چې دې لاسونو شپه کوم ځای کې کړې ده؟ نو دا لاس وایي درې پیرې وینځه. بیا بعض علماو دا ویلي وي دا د شپې د خوب دپاره دي، د ورځې نه. دلیل پیدا دی باتت یده او بیتوته دا په عربۍ کې یعنی د شپې تېرولو ته وایي، دا پته نه شي چې د لاس په کوم ځای کې شپه کړې ده. خو مضبوطه خبره دا ده چې هر خوب ته مراد دی. وجه دا ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا شپې دا لفظ دې لپاره استعمال کړی ځکه چې غالباً خلک اوده کیږي کله د شپې، خو دا مسله په هر خوب کې شتي. که ته ماسپخین اودې نو تاته دا پته شتي چې ستا لاس کوم ځای کې پروت دی، ته چې مازدیګر اودې تاته دا پته شتي چې ستا لاس کوم ځای کې پروت دی، نشتي. نو دا مسله خو په هر خوب کې راپېښېږي کنه. نو ځکه مضبوط دا ښکاري دا قول والله اعلم چې هر خوب نه چې راپاسې دي، هر خوب نه او اودس دې کوو، نو اول به څه وکړي؟ لاس به وینځي څو پیرې؟ درې پیرې. ولې؟ د لاس پته نه لګي چې د شپه کوم ځای کې کړې ده. یا داسې ووایه ته چې اودې وي نو دا پته نه لګېده چې ستا لاس کوم ځای کې دی. په دې باندې به اکتفا وکړو، انشاءالله روان درس کې به د پنځم نمبر حدیث نه شروع کوو، او په هغه حدیث کې دا مسله بیان شوې ده په ولاړو اوبو کې میچازي کول، چې اوبه ولاړي او پای کې سړی میچازي کوي دا جایز دی او کنه؟ او په ولاړو اوبو کې د جنابت غسل کول دا جایز دی او کنه؟
ان شاء الله دا مساله بروان درس كبانو الذي من فوقي بالقران وبحديث باندي هذا والله اعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.